بسم الله الرحمن الرحيم. Insert table. گوری خواه ٹیبل کے جما پا خیل دے جا پوری منگ ویلو سیل مارجن چھے کم دی دام ویلو کنا سوڈ وغیرہ دا شیویو آپشنز پاتیو دا رازو گوری آپشنز تا پا آپشنز کے پیلانی آپشن منگ سر دے ٹیپ دویم منگ سر دے کاما اور دریم منگ سر دے آدھار اس ٹیپ ویلے سے تشکر کبنگ دل تراشولی کچھ نیم اور دے جائے کہ ٹیپ بٹن پریس کو پوسٹ اور ٹیپ بٹن پریس کو سیلری اور دل دے کسانو نمونہ ٹیپ اور دے سیلری بے دل دے راشے گر دا بل کس شو اور ٹیپ دے سیلری اس کا تاسو گر دا نم برا دے دا لان دے چکم دا نم دے دا لان دے اس وقت اصف نم برا را والا دے شکل کے دا سیلیٹ کئی اس اگر اپشن دل دا نشتا تاسو بودے کم زینہ سے دے زینہ کلک کئی پا دے مانے دل دا سوال ہے ہیڈر رو اور ہیڈر رو نہ بعد آپشن سے دے استعمال کری ٹیپ نو پا دے کلک کا اور دے دا اسینڈنگ کا اوکے کنو دا بلا اسینڈنگ او کہتے ہوئے چھنا سے ڈیسینڈنگ کوم نو بے دل درا شدا سلیٹ کا اور دے ڈیسینڈنگ کا ڈیسینڈنگ بشی قدے نہ بعد ہو گورے بل پکے دے کاما نیم شو کاما پوسٹ کاما او دل درا شے سیلر دے شکل کے ازاد کسانو نمونه شو او دای پوستونا دای سیلری داو سلیڈ که دی شکل که دل تلار شه کلک که پی دی زین سوال ای آپشنز یا اومن که تول سلیڈ که هیڈر رو آپشن دی زین کسو سلیڈ دی کاما اوکے کئی او دا اللہ اسینڈنگ کنو تاسو گرے اسف ببرا لارش ادینا بعدو گرے بل پا کئی دے ادر نو ادر دے پارا نیم شو ما گریڈر دن سین استعمال کرو کتا اریو سین استعمال کرو ما دا سین استعمال کرو پوست گریڈر دن او دے سیلری دا دے کسانو نمونا دے پوست او دے سیلری دل دراش دا بل کس شو دے پوست او دے سیلری اسر دے دا برابر کا ترتیب کے را والا نو پا دے کلک کرا سلیٹ کا ہیڈر رو آپشنز او دے جائے کہ آدھر نو آدھر کے با ام دا گریڈر دن سائن لگا ہوئی دل تراشے گریڈر دن سائن اوکے کا او دے نباد اوکے کا نو دا گورے دا با دے شکل کے برابر شد خدے نباد گورے بل پا کسی دی سارڈ کالم اونلی او دل تراشے کے سینسٹیف گورے خد دو آپشن اسا کار کئی کدے جائے کہ مونگ چرتولی کو نیم دا مونگ سر شو پوست او دا مونگ سر شو سیلری او دل ترازو دا دے کسان نمونه شو دے شکل کے او بے دا دے کسان پوستو نشو او دا بے دے کسان سیلری شو اس وقت صرف دا یو کالم چھو کم دے برابر کا منظم کا ترتیب کرا والا کزد دا چرتا ٹول سلیڈ کم او دیزے نا سوڑ کم تا سو گو ریخا او دیزے کزا اسنڈنگ کم نو دا ٹول ٹیبل کے چینجز رازی دا چھو کم اسد دے انجینئر دے 3000 دا او برازی تا سو گو ری والا لادو کانا گو را بای نیم برابر شو بای پوسٹ برابر شو بای سیلری اس کا تیوے چھنا صرف زد دا نیم برابر ہوں دا باقی چھو کم دے دا نا برابر ہوں نو بیا دے شکل کے سلیکشن والے اسو گورے ولی چکم دے ٹیچر دے دے نبا دے دے دا پوسٹ چکم دے دا بچینچ ہیڈر رو آپشن او دے جائے کہ گورے سوڈ کالم اون لے دا اللہ چک کئی اوکے کئی اسینڈنگ کئی نو تا سو گورے اس اسد چکم دے ٹیچر شو کوئی گئے پا دے مندی کے مسئلہ شتا خدے نبا دو گورے کے سینسٹیف اس کے سینسٹیف وے لے سے تشی تا سو دا ٹول ٹیبل دے شکل کے سلیٹ کئی او دے نبا دا سے کئی اسینڈنگ کئی اوکے کئی یو اسد دا دے بل اسد دا دے دل دراش دام انجینئر شو او دے دے چکم سیلری دا غم 3000 شو اس کا تالا یو کس ہوئی چپا دے اسد ہو کے دا اسد چکم دے دا ٹاپ کرا والا نو بے بتا سکے دا بس سیلڈ کے دے شکل کے او سو اسرو کا کے سینسٹیف تلاڑ شا آپشن
او دا کې سنسټیو چې کوم نه دا ولا چک کا اوکے کنو دا غره دا اسد چې کوم نه بره لاړو دا بل اسد چې کوم دی لاندې پاتې شو خدای نه پاتې غره بل په کې څه دی ریپیټ هډر رو اوس ریپیټ هډر رو ویلې څه تشي کومنګ دل دراش یو ټیبل جوړ کو دا ما سره یو ټیبل جو په دې ټیبل کې درې کالم او 200 روغان شوي اوکے کای او دین اباد نیم دل دراش پوسټ او دا مونږ سره شو سیلری اوس په پہلنی پیج کې دا نیم پوسټ سیلری شته باقی پیجونو کې تاسو غره نیم پوسټ سیلری نشته پہلنی پیج کې شته تاسو مخ کې پیجونو ته دا غره نشته اوس کته چې په ټول پیجونو کې دا ریپیټ شي نو دې شکل کې به سلیډ کوي کستا سوی دی پرونم نه تاسو ویلو دا به سلیډ کوي او دین اباد ریپیټ هډر رو باندې کلک کوي نو دا به تاسو سره ټول پیجونو کې اوس ریپیټ شي پرنٹ کا دې پیج کې مشتا لاندې پیجونو وګوره ټول کې دی او کته یې نه په ټول کې دی نه ریپیټ کیږي دا ورته چیر ورته کته یې په ټول پیجونو کې نه ریپیټ کیږي به دې نه چک ختم کړي خلال نه چې کوم دا آپشن دی کنورٹ ٹو ٹیکس کوره خا کنورٹ ٹیکس وی لے سے تشی اس دے شکل کے تا یو ٹیبل جوڑ کو دا تا سرا ٹیبل شو او پا دے ٹیبل کے تا سے انٹری نے چې کوم دا غم پاس کړی دا تا انٹری نے پاس کړی او دا سیلری شو اوس یو کس تا ته ووایي چې نه د انټرین چې کومې تا ټیبل کې پاس کړې دی نه دا ټیبل ختم کړه د انټرین مال همداسې په کار دی اوس کېدای شي تا درې څلور پیجونو کې د انټرین داسې پاس کړې دا ټیبل ډېر غټ وي او تا له یو کس ووایي چې دا انټرین دې ځای نه ختمې کړه او دا ټیبل ته ختم کړه انټرین پرېږده نو دا کار به ته دې کوم ځای نه کې لی آؤټ او په لی آؤټ کې دې کنورٹ ٹو ٹیکس په دې معنی کلک کړه دنه بعد دل دراشه ګوره خدای یو کالم نه چې بل کالم ته زتلم ما څه استعمال کړم ټیپ بٹن می استعمال کړل کړم نو دې ځکه به ټیپ سلیکټ کړو دنه بعد اوکے کړ نو تاسو ګوره هغه ټیبل دې مینز نه ختم کړو او دلته صرف کلیکي پاتې شو او کته چې نه دلته واپس لیکي راځي نو به بعد دې شکل کې سلیکټ کړي انزرټ او دل دراشه ګوره کنورٹ ٹیکسٹ ٹو ٹیبل یو کنورٹ ٹیبل ٹو ٹیکس ٹیبل ٹیکس ٹو ٹیبل اس کو تدا لکی پر ٹیبل کے راوالے نو دل دراش ہے سو کالم دی کالم اوش میں رسو دی درے کالم دی روگان سو دی سالو روگان دی او دی یو کالم دا بل کالم دا سس سرت لما ٹیپ سرا نو اوکے کے دا گورے واپس کو دے کر اس قدین اباد گورے بل پہ کسے دے فارمولا اوس فارمولا ویل ایسے تشی که مونگ دل ترا شو دیجے که زولی کم چه ٹوٹل اوس اور دیم دے دیر ٹوٹل او باسا نو دا کارتا سو دے فارمولا نا کولے شای کلک کئی پا دے مانی دل دا اگر بس تیارا فارمولا لگی دی دا اوکے کئی دا مپخ پلا ٹوٹل او باس پا کچر دا تیارا فارمولا نو لگی دی نو دا با تا سو ختم کئی او دے شکل کی ایکول سم او سم نا بعد با بریکر سٹارٹ کئی او دل دا اگر دا ٹوٹل تا سو دی سل کی او باسے گنا نو ټوټل سیل نه بر دی دا نور سیل نه کوم دی ټوټل نه بر دی نو تاسو به دې ځای کې ابف استعمال کړئ مطلب دا چې دا برنی چې کوم سیل نه دی دا جمع کا اوکے کې دا وګوره دې شکل کې بدل جمع او کته وی چې سم فارمولا نه لګوم دا ز شمیرم چې سو کسان دی نو به ایکوال ساين او دل دراشه دا ټول فنکشن دی دې ځنه به اکاؤنٹ فنکشن لګاو کاؤنٹ سره سیس کیږي دا د لشمیر چې سو کسان دی نو دې ځای کې استعمال کړئ ابف او دین اباد اوکے کدا وګره درې کسان دي او کته جز کاونټ نه لګوم میکس لګوم نه میکس نه مطلب دا چې په دې لیست کې د ټول نو اوچته سیلری د کم امپلای دا دل دراشه او به میکس ور لګوره دا فنکشن چې کوم دي دا به زمونږ ټاپک په ایکسل کې دلته کلک کړئ او دین اباد راشه ابف اوکے کدا وګره غټه سیلری چې کوم ده د امپلای کویږي په دې معنی یا ګوره دې ځکه مونږ کم فنکشن لګو سم دل ترازو سم فنکشن ایکوال ساین سم بریکٹ سٹارٹ کئی او ابف بریکٹ کلوز کئی اس دل تا تاسو گره دا نمبر چه کم نه دا ٹوٹل چه کم رالو دی ڈیزین کری اس دا ڈیزین زمون خوخ نشو نو فارمولا او دی جا که دا ڈیزین چینج کئی دا ٹول ڈیزین نده چه کم ڈیزین نم خوخ سیلیکٹ کئی اوکے کئی دی شکل کے بعد دا رایس یا دا ڈیزین دنه دا پکار کم بل ڈیزین اخلی بل ڈیزین من لگسته شو خدین آباد گره یو کس تاسو تا ہوئی چه مال دی امپلائی او دی امپلائی سیلری جمع کا دلتا یو امپلائی بل امرالو او دا دی امپلائی سیلری شو
بیا دې ځای کې یو بل امپلایم رالو او دا دې امپلای سیلری شو اوس یو کس تالو چې هزار او دلته وګوره 5000 په خپلو کې جمع کوي نو دا به تاسو څنګه جمع کوي که زه دلته اوس رام شم فارمولا ته او په دې ځای کې زه سم والم نو دا وګوره ټول جمع کوي د مخې نو هزار او 5000 بیا دې شکل کې جمع کړل دا به هزار سلیډ کې او دا نه بعد وسو کې انزرټ او انزرټ کې به بک مارک لاړ شي بک مارک دلته به یو نمبر کې ایډ بای کې او دا نه بعد دلته راشه 5000 سلیډ کا انزرټ بک مارک او دلته نمبر کې بی دام ځان سره ایډ کا دین اباد څو کوته 10 جمع کا فارمولا او فارمولا کې څو ورکا ورته مال جمع کا ایکوال ساين سم کا سره ل سم کا اے پلس بی یو منو کا ایکوال ساين اے پلس کا د چا سره بی سره اوکے کدا وګورې د شکل کې بل جمع کا کا فارمولا نه بعد دلته وګورې انزړ کې دا آپشن دی پدې معنی کار کو پدې کې پہلا نه آپشن موږ سره دی انزرټ ټیبل اوس انزرټ ټیبل ویلې ستاسو شي کته چرته خپل فق مطابق یو ټیبل جوړې ګوره خپل پدې کې ټوټل څومره کالمونه راځي 10 او څومره روګانې راځي 8 اوس مال داس یو ټیبل پکار چې پاره کې 12 کالمونه او 200 روګانې نو دا کار بزر کوم ځین کوم انزرټ ټیبل نه کلیک کې انزرټ ټیبل باندې سمرہ کالمونہ پکار دی 12 سمرہ روگانے پکار دی 200 اوکے کئی نتاسو گرے 12 کالمونہ او 200 روگانے بجوڑی شی بیدل دراش ہوتے 12 کالمونہ نا 3 کالمونہ پکار دی او سمرہ روگانے پکار دی 5 روگانے پکار دی خب فیکس کالم ویت فیکس کالم ویت نا مطلب دا دے کچھر دو آپشن مو سر اچھی کی بزورت ہم دا ٹیبل مال دمرہ پکار دی بس دے ٹیبل سائز دے دمرہ رہ دا گرے دمرہ شو کته وچ ټیبل سائز دومره نه لپاره کار نه به دل دلار شه انزر ټیبل دا ول به 3 کې دا ول به 5 کې او پدې ځکه اټو فټو کنټینټس اټو فټو کنټینټس دا مطلب دا چې دا ټیبل دې بالکل د لیکي مطابق فټ راځي اوکے کنه تاسو ګره ټیبل به د لیکي مطابق فټ راځي چې څومره لیکي دا عمر به سره ټیبل سائز اضافه کیږي هدي نه بعد وګره بل په کې څه دې دلته کلیک کړئ انزر ټیبل او دې ځای کې بل موږ سره د اټو فټو ونډو نو اټو فټو ونډو نه مطلب دا چې دا ټیبل د سپین پیج مطابق پکار دی اوکے کې دا وګوره ټیبل د سپین پیج مطابق هدي نه پات تاسو وګورئ چې کلم زه دل تر اعظم انزر ټیبل دا مال بار بار دا 15 کالمونه دو روګان راکړي او زه بار بار دا 3 کالمونه کوم او دا ول 5 کوم نو تاسو وګورئ دې شکل کې کبه دا زه ختم کوم واپس دل تر اعظم انزر ټیبل دا سټینګ به دل درالو اوس ورته دا سیٹنگ چینج کنو دا 3 کا او دا 5 کا او دا آپشن ولا چیک کا ریمبر ڈائمینشن فور نیو ٹیبل نا مطلب دا دے چہ دینا با چہ دا کم سیٹنگ دا دی ڈیزائن کے راضی اوکے کئی او دا اس ختم کئی تا سو گورے دینا با چہ کم ستا سو سیٹنگ دا بدرے کالم یو پینزا روگانی ستا دے جائے پورے مسئلہ خدینا با دو گورے بل پہ کسی دے ڈرا ٹیبل اس ڈرا ٹیبل ویلے سے تشکت تچر دا دخپل فخ مطابق ٹیبل جوڑے نو دې شکل کې د خپل فق مطابق یو ټیبل چې کوم دغه تاسو جوړول شي دا فق دا ګره تاسو بار بار ویلې دا دا ډرا ټیبل چې کوم دې نړۍ په کار ختمه کې ختم وشي به دل دراش اور پسې سره کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل اوس کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل نه مطلب سره کوم سره چرته سره لګې لیکي مې کې لکه دا ما سره لیکي دا نیم او بخیخه یا دل درازم ګره دا موږ سره لیکي دا نیم ټیپ پوسټ ٹیپ او دل دا سیلری داشو داشو او دے سیلری شو دل دا راشے داشو داشو او دے سیلری شو لان دے بے دل دا راشے نیم کاما پوسٹ کاما او سیلری لاندې به دل دراشه ګورم نیم گریډر دین ساين پوسټ گریډر دین ساين او سیلری دا د کس نوم شو دا د پوسټ شو او د سیلری شو دا د بل کس نوم شو دا د پوسټ شو او د سیلری شو به لاندې راشه ګورم نیم سپیس نه نه بعد پوسټ سپیس
او سالري. دا د کس نوم سپیس دا پوسټ شو او دا سالري شو. دا دویم کس شو دا پوسټ شو او دا سالري شو. خدل د تاسو غره ما سه استعمال کړی ټیب. نو کوم دا د شکل کې سلیډ کو او به دل تر شو غره انزر ټیبل اور د لیکي چې کوم دا مال ټیبل کې پکار نو کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل. سو کالم دې تین کالم دې روغانې سو دې تین. او دل تر شو غره کوم ډیزاین کې پکار د فکس کالم کې پکار د کنه اٹو فټ ټو ونډو پکار د کوم ډیزاین هم خوخه او دې ځنا ټیپ سلیډ کې اوکے کې دا یو خیال برابر کړو. بیا دل درا شګور دے دا لکھی چ کوم دے دام منگلا ٹیبل کے پکار دا دے پمنس کے سے استعمال دی کاما سائن دے دل دا ور درے کالے میں درے روگان دی دام برابر شو. ہم دا سرا شے دا لکھی چ کوم دا دا سلیڈ کے او دل دا کم سے استعمال دی ادر دین سائن دے دا سائن دے اوکے کا دا دل برابر کو او لان دے دل تو گورے دے ٹیبل کے نو دا بدے شکل کے سلیڈ کے انزرٹ ٹیبل اور دے پارا کنورٹ ٹیکسٹ ٹیبل دے جائے کہ بوسو کرے نمبر آف کالمز بو ون والے نمبر آف کالم بدل تا ون حساب کئی اور روچ کم دے تری اور دے جائے کہ پارا گراف سلیڈ کے اوکے کے ندا ہوں للے دے شکل کے برابر دے جائے پورے مسئلہ چاہتا شتا خدین اب بعد ہو گو رے بل پہ کی سے دے ایکسل سپریڈ شیٹ نو ایکسل سپریڈ شیٹ نا مطلب سے دے کتا چر دا ایکسل نا کم ٹیبل دل ترا والے دے کمانڈ پہ ترو رہا اس پیشے کلک کا لکھا اس ایکسل کے یو ٹیبل جوڑم او اگر ٹیبل زدل ترا والم دل تا ڈبل کلک اگر ایکسل کلاو شو دیزا کہ یو ٹیبل جوڑ کے نیم شو پوسٹ شو سیلری شو ادا دے کسانو نمون شو او دا بیا دے کسانو پوسٹو نشو او دا دے کسانو سیلری شو او بار کلوز کے بس دا ختم دے دا گرے دے شکل کے مدار آجی اس کے پاس دے کہ تم مزید چرتا چینجز کے پام دے مانے ڈبل کلک کا اور راشہ دلتا چینجز ہو کا انکریز 1000 ریڈ ٹیچر ایکوال سائن ایف او دے جائے کے داشو سیلری پلس 1000 بریکٹ پہ کلوز کے انٹر تاسو کو رہے دے شکل کے بار کلک کے دائی براس دیزے پورچا تھا مسئلہ شتا کلیر شتا باقی تاسو کم کار رہے دا بے پہ ایکسل کے کہو خدا دے ایکسل کار رہے دے ایکسل فارمولی دلتا ہے بے ویو تین اب بعد کو رہے بل پہ کسی دے کوئک ٹیبل نے پہ کوئک ٹیبل کے مونگ سر تیار تو مخ کے نا جوڑ شوی سے ڈیزینز پراتے گی چی کم ڈیزین دے خوخی بس سالیکتے کہ دا ڈیزین میں خوخ شو پہ دے ڈیزین مانے کلک کہ دا ڈیزین بل دراش دا ڈیزائن دے نہ خوخی گی کم بل ڈیزائن دے خوخی گی نو ٹیبل او دل ترا شا کوئک ٹیبل تا او دے زینہ کم بل ڈیزائن والا چا کم ڈیزائن ستا خوخی گی مکا ڈیزائن والا سالیڈ کا لیکن دا ڈیزائن میں خوخ شنو پا دیکھ لی کہ دا ڈیزائن بارا سا خطا ہوں مونگ سرا ٹیبل ٹیبل زمون ختم شو اور پسی سے دے پکچر اس پکچر سے تبی لیشی کتا سو چر تا گوارا چا امی سور تا پکچر را والے میرے دے کمان پا ترو مانتا سا پکچر چا کم دے را گستے شای کلک کا پکچر مانے دل تراشا پکچر کم زے کی دیا زے اور لو خایا اور دے زے کہ کم پکچر دا پکچر انزر کے دا پکچر بل تراشا وہ چکل ازا پکچر راو علم دو تاسو اور پکچر سرا یو ٹپ رازی فارمیٹ نو مانے پا دے فارمیٹ کے پہلانے اپشن مونگ سر دے ریموف بے گراؤنڈ اس ریموف بے گراؤنڈ نا مطلب سے رزورتن دل دا چی دا کم پتک متک دی دا پرے دا اور دا بے گراؤنڈ چی کم دے دا دا ختم کا نو دا کار بتا سا دا کم زین کوئی ریموف بیک گراؤنڈ نا کلک کئی ریموف بیک گراؤنڈ مانے گورے چھے کلے سے پر ریموف بیک گراؤنڈ مانے کلک کم نے دا بیک گراؤنڈ چھے دا کم کلر دے دا چینج شی وہ چھے دا کم دا کلر تا سا دا کاری دا پنک کلر نرے دے مطلب دا چھے دا کلر با مکمل ختمی گی دا بیک گراؤنڈ نا با دا عرص ختمی گی اور صرف دا درے پتک چھے کم دے دا با پاتی کی گی اور دے درے پتک و دا خپی بم ختمی گی اور دین علاوہ دے پتک دا یو سٹ چھے کم دے دا بم ختمی گی
اس کا توی جنا دا بیک گراؤنڈ دا کلر مال زیاد پکار دے یا کم پکار دے دا بیتا سو دے جے کہ اللہ خو دے شے اور دا خپی دے نہ ختمی گے دے شکل کے اور دل دراشا گورا کیپ مانے کلک کا تا سو گورا بیک گراؤنڈ ختم شو باقی چا کم پتک متک ہوئے گا پاتے شو اور کتوی جنا دا پتک متک ہم دے وہ سر ختمی گی نو بے دے دی خپل پروپرٹی دا پہ دے کے پہلا نیو اپشن مو سر دے مارک ایریا ٹو کیپ تا سو گورا لگ مخ کے چکل ما کیپ مانے کلک نو دی دا وزر دا کم سر چکو مدام ختم شو وہ سر دے دا پری دا نو دل دراشا دا سلیٹ کا اور دا والا کیپ کا نو کیپ مطلب دا چھ دا با پاتے شی اس کیپ کا کوئی گئے پہ دے مانے یا دا یو پتک دے میز نہ ختم کا بس دا یو پتک نہ رہا پکار مارک ایریا ٹو ریموف دا یو پتک دے زنہ ریموف اور دینا بعد کیپ کا دا یو پتک کو سر ختم شی اب ناسے راشے گو رہے بل پہ کس دی ڈیلیٹ اس ڈیلیٹ سب تاویلے شدل در عالم دا میں سلیٹ کو دے شکل کے اس دا سکی گی کسی چرتا کیپ مانے کلکم نے دے مطلب دا چھ دا با ڈیلیٹ شی اس کتے ویچ نسے واپس را والم نے ڈیلیٹ مانے کلک کا اور دل تا یو کلک دا با واپس را شی ڈسکارڈ آل چینجز نا مطلب دا چھ دا چینجز ما اپلائی کوا کیپ نا مطلب دا چھ اپلائی کوا گورا ڈسکارڈ آل چینجز چینجز با نا اپلائی کی گیا اور پس ایچ سرے دل دا راشے گورا کریکشنز دی اس کا تچرتا گواڑی جب یہ پکچر کے برائٹنس زیاد کے یا کنٹرسٹ پہ کے زیاد کے یا برائٹنس کم کے یا کنٹرسٹ کم کے نو دل دا سو سپیسیفک ویلیو مانے برائٹنس او کنٹرسٹ پر آتے دی چو کم ڈیزائن نم فخی سالیکٹ ہے کہ دی ڈیزائن کے لئے پکچر رجی دا اگر دی ڈیزائن کے شو دی ڈیزائن کے نا دل دا کم بل ڈیزائن اور لوالا دا ڈیزائن شو یا دا ڈیزائن دے نفخی کی کم بل ڈیزائن اور لوالا کوئی گئے پا دے مانے اس کا چرتا پہ دے کے گورا خط تاسو دا سپ یو سپیسیفک ویلیو مانے کم ہوئے لکہ مالا پچاس پکار دے پچاس برائٹنس نو دیز ہے کیوں گورے پچاس نشتا نو بے بچر تا زی پکچر کریکشن آپشنز تا پا دے مانے کلک کئی چھ کل ازا پکچر کریکشن آپشن مانے کلکم نو ماں سر دا فارمیٹ پکچر ڈیلاگ باکس راشی پا دے کیوں گورے پکچر کریکشن آپشن دا دی نو پا پریسٹ کے مونگ سر تیار دا مخ کنا جوڑ شیوی چھ ڈیزائنز پر آتا دی چھ کم ڈیزائن دا خوخ یا سلیٹ کا بیا دا اگر ڈیزائن چینجز دل تکی گی کہ کلر پہ کے اضافہ کے دے زن اضافہ کولے شے کہ کمے کم اولے شے پرویو کے در لخائے ہم دا سے راشے گورا بل دے برائٹنس او کنٹرسٹ سے کم دا اگر جی پری سر دے اگر دل تا پراتے دی سے تیار ویلیو پراتا لے کہ دینا تا کار رکھ لے اگستے شے خو کتا چر تا خپل جوڑے بے دے زن جوڑا ہولے شے سمرا پکار دے برائٹنس او کنٹرسٹ سمرا پکار دے دا مولا خو دے شے ریسرچ سر دے سکی کہ دا پکچر واپس پل حالت تزی اگر دا خو ختم شو دا ٹپ زمو ختم شو اور پس دویم ٹپ چ کم دے کلر اس کلر ویل ایسے تے شی کتا چر دے پکچر دا کلر چینج کے دے جنا چینج کے ولے شو کم کلر دے پکار دے دا کلر دا اگر دا کلر برا سی دا کلر نہ دا کلر دے رہے دا برا سی یا پا دے کلر کے دا سی یو کلر نشتا چستا خوخی نو مور ویریشنز مانے کلک ہو دے جنا اور دے یو کلر والا دے اگر دا کلر برا سی خدین اب بات تاسو گو رہے بل پہ کچھ دے دا پکچر میں واپستو او پہ دے کے سیٹ ٹرانسپارنٹ کلر نو سیٹ ٹرانسپارنٹ کلر نا مطلب سرے کتا چر دے دے امیج دا یو کلر ختم ہے نو دلتا یو کلک آگا کلر با دے جانا ختم شو خب بیت دلتا راش ہے دے خپلا پروپرٹی دا پکچر کلر اپشنز مانے کلک کئی دا اگر دا خم لگ مخ کیوئے لو دویم شروع شو پا پکچر کلر آپشن کے پہلا مونگ سارا کلر دی تو دل دراش دا پکچر کم ڈیزائن کرا والے دی ڈیزائن کے چو کم ڈیزائن دے خوخ سلیکٹ کا بے دی ڈیزائن سٹنگ چو کم دا با دی زندہ کے دا اگر دی زندہ سٹنگ کی گی کلر دی اس کا تجار دا دی پکچر مانے مختلف قسم کلر اپلائی کے نو دی زندہ اپلائی کے ولیش دا اگر دا پکچر با دی ڈیزائن کے رازی دا ڈیزائن دے خوخ نشو دا ڈیزائن اس پا دی کے چینجز مینجز کے دی زندہ کولیش ہم دا شی راش ری کلر نا مطلب دا رے چھ پا دے پکچر مانے تا کم کلر را والے دا پاسا دا کلر ہوتی رہا جی ری سٹ سرا واپس ری سٹ کی گی نو دا ٹپ ہم زمون ختم شو اور پسے سے دے آرٹسٹک ایفیٹس نو ایفیٹس نا مطلب دل دا سرے تیار دا مخ کے نا جوڑ شوی سے ڈیزائنز پر آتے دی اس کا تیش دا پکچر دے پا دے شکل کے راجی دا ہلکا شکل کے دا اوکر ہلکا شکل کے برازی یا دا پکچر دے دی ڈیزائن کے راجی نو دی ڈیزائن کے برازی او کتے ہوئے دا پکچر دے چوکی شکل کے راجی نو بے دل درا شے دا ڈیزائن اللہ والے نو مختلف قسم ڈیزائن نرے چھے کم ڈیزائن ہم خوخ ہے ڈیزائن اللہ دے زینہ سالیٹ کئی بے دا ڈیزائن چھے کم اپشن دی سیٹنگ دا بتا سو دے زینہ کوئی تلتا مونگ سارا دریم ٹپ شروع شو پا دے زینہ کے راشے تیار دا مخ کے نا جوڑ شوی ڈیزائنز دی
چې کوم ډیزاین هم خوښیږي سلیکټ کړ او د ډیزاین سیټنګ به دې ځای نه کوئ. که چېرته ترانسپرنسي موږ سره اضافه کیږي دلته چې دا کوم ډیزاین اپلای دی دا به هلکه راځي. که چېرته ترانسپرنسي کمیږي نو دا ډیزاین به تیز شو کیږي. او که چېرته تاسو دلته وګورئ دا خختې خختې چې کوم دي د دې سایز اضافه کوئ دې ځای نه اضافه کولی شئ. که کموئ کمولی شئ ریسیټ کوئ واپس پر ریسیټ شئ. کمپریس دا مطلب دا دی که چېرته دا پکچر پرنټ کیږي یا دا پکچر موږ سره سیف کیږي نو زه ورته د دې د کوالټي چې کوم ده یا سایز چې کوم ده دا لږ معمولی شان دی کم کا نو کمپریس باندې کلکم. اوس که موږ سره په دې پیج کې د یو نه زیاتې پکچر وي او ما یو سپیسیفک پکچر سلیکټ کړی زه ورته وایم چې هغه سپیسیفک پکچر څنګه کا کمپریس کا نو دې ځای نه تاسو کمپریس کولی شئ. که چېرته دا آپشن ما سره چی کی او دې نه بعد زه اوکے کم سیف کوم او دا پکچر پرنټ کوم نره دې کوالټي چې کوم نه دا به لکه معمولی شان کې خراب کیږي. ډیلیټ کراپ ایریا نه مطلب سره که تاسو کوم امیج کراپ کړی ګوره کراپنګ به زموږ دې ځای کې ټاپک وي. اوس که تا چېرته کوم امیج کراپ کړی او ته غواړې چې دا کراپنګ ایریا دې نه ډیلیټ شي نو که چېرته دا آپشن موږ سره چی کو دا پکچر کله هم زه سیف کوم نو دا کراپنګ ایریا چې کوم نه دا به د پکچر نه ډیلیټ کیږي. او که چېرته چک پې نه لګېدلی بیا به کراپنګ ایریا چې کوم دی هغه نه ډیلیټ کیږي هم پکچر سره سیف کیږي. او دا پکچر د څه دپاره جوړې پرنټ دپاره آیا د دې به پرنټ وځي که نه سکرین دپاره جوړې که نه ایمیل دپاره جوړې یا د دې چې کوم ریزولوشن دی هغه دا فایل یا دا ایمیج ورډ په خپله ډیسایډ کړي نو په دې ځای کې ولله تاسو مختلف قسم ریزولوشن چې کوم دی هغه خودی شي ایمیج دپاره. اوس ریزولوشن ویلی څه ته شي چې کله موږ سره ریزولوشن اضافه کیږي نو د پکچر سایز به سره اضافه کیږي او د پکچر کوالټي به سره ښه راځي. که چېرته ریزولوشن کمیږي نو د پکچر کوالټي به هم خرابیږي او د پکچر چې کوم سایز دی په هغې باندې هم سر غورځیږي. ورپسې څه دی چینج پکچر. نو چینج پکچر نه مطلب دا دی که ته غواړې چې یو پکچر بل پکچر ته چینج کړې نو دې کمانډ په تھرو باندې چینج کولی شئ. کلک کوي پې کوم پکچر ته چینج کړې دې پکچر ته یا دې پکچر ته چینج کړې دا وګورئ چینج به شي. ورپسې څه دی دلته لاندې وګورئ ریسیټ پکچر. یو موږ سره دی ریسیټ پکچر دویم موږ سره دی ریسیټ پکچر اینڈ سایز. که موږ چېرته دې پکچر دا سایز داسې کم کو او بیا دلته راشو په دې باندې یو کلر هم اپلای کو اوس ورته دا پکچر ریسیټ کا صرف دا کلر د ختم کا لیکن سایز چې کوم دی دا خپل حالت ته مرا والا. ګورئ کلر د ختم شو سایز یې واپس خپل حالت ته را نه لو. خو که موږ چېرته دوباره دلته راشو ام یې سایز خپل حالت ته راولو ام ته کلر ختمو نو په دې باندې بیا کلک کړه. وګورئ دویم آپشن دې نه بعد وګورئ پکچر سټایل دی اوس په دې پکچر باندې کوم فریم ته اپلای کړي نو دې ځای کې مختلف قسم فریم دی چې کوم فریم دې خوښیږي په کوم فریم کې دا پکچر ته راولي هغه فریم ولله دې ځای نه سلیکټ کړي نو دا فریم شو دا وګورئ دا فریم به راځي یا دا شو یا دا شو یا دا شو. یا یو کس وي په دې فریمونو کې داسې یو فریم هم نشته چې زموږ خوښي نو بیا ولله راشه خپل فریم جوړ کړي. پکچر بارډر د فریم یا د آؤټلاین کلر به کوم ډیزاین کې راځي دا د آؤټلاین لپاره دی. آؤټلاین مطلب دلته چې دا کوم لین دی دا داسې دا لین چې کوم دی د دې کلر به کوم ډیزاین کې دا کلر شو. اوس که ته وایې چې دا کلر مې خوښ نه دی د آؤټلاین ختموم نو بیا دلته راشه نو آؤټلاین کا نو دې مطلب دی د آؤټلاین ته ختم شو. او یا که ته وایې چې په دې کلر کې داسې یو کلر هم نشته چې زموږ خوښي نو مور آؤټلاین کلر باندې کلک کوي او دې ځای نه ورته یو کلر والے دا کلر شو دا وګورئ دا کلر به راشي. اوس آؤټلاین خو صحیح دی دا رالو دی آؤټلاین دا سایز چې کوم دی ډېر زیات کم دی ورته دا آؤټلاین دا سایز چې کوم دی لږ زیات کو څومره سایز په کار دی دومره. اوس یو کس تالو وي چې د دې نه مال زیات په کار دی دلته وګورئ سکس پوینټ نه زیات په کار دی نو بیا څه وکړئ مور لینز باندې کلک کړئ نو دلته راشئ مور لینز او په دې ځای کې وګورئ لینز ټیل پراپرٹی شروع شوه. په دې کې د دې ویت څومره پکار دی سکس پوینټ نه دی پکار دا زیات کو څومره دا موږ له پکار دی نائن پوینټ نه دا وګوره نائن پوینټ به شي. اوس دا فریم به کوم ډیزاین کې راځي دا موږ له تاسو خو دی شي دا ډیزاین شو دا ډیزاین شو دا ډیزاین شو یا دا ډیزاین شو نه دا ډیزاین شو. او کته وی چې دا فریم مې په دې شکل کې خوښ نه لري دا دې شکل کې راځي دا وګوره دې ډیزاین کې راځي. هغه نه بعد وګوره بل په کې کیپ ټیپ دی اوس دا ڈاٹ ڈاٹ چھ کم تاس تخکاری دا با کم ڈیزائن کرے زی دا ڈاٹ دل درا دا راؤنڈ دا فلیٹ پکار دی دا فلیٹ دے دل درا شا سکوئر پکار دی یا راؤنڈ پکار دی چھ سوال سر تکے دی زنہ کولیش
ور پسې سره جانټیپ دې دا جانټیپ په لشه دا کونه چې کومې دي استاد سره دې کونو ته وګوره دا کونه دې ډیزاین کړه زور دم دا کونه دې ډیزاین کې مال نه پکار به ول کې پکار دا کونه دې شکل کې شو به دل درا شو ټمټر کې پکار دا کونه بالکل سیده شو ام دا سره شو ګوره راوند کې پکار دا کونه راوند شو دا چې کومې اپشن دا په شیپ باندې کار کوي ښا دې لپاره به شیپ وچه ته دا به شیپ کې ویو دنه بعد وګوره بل به کې سړي دل دراشه که دیزنه تا دیزن چنج که چنج که ولیشه دا دیزن شه خدنا دیا پاکار دا اوتلین ختم که ختم باشه وار پس ایسا دا پیکچر ایفیٹس تی نو پیکچر ایفیٹ که موسا دا تیار دا مخ که نجور شیوی سی دیزن سپراتی ری اس که تا غاڑی شده پیکچر دی دیزن که رازی یا دی دیزن که یا دی دیزن که یا دی دیزن که چو کم دیزن دی خوخ یا دیزن دیزن سالیت که دی دیزن که رازی وز د دې ډیزاین سیټینګ کته چر د کول غواړې نو بیا دلته راشه 3D آپشن ته او دا یې دې سیټینګ دی دلته وګوره 3D فارمیټ اوس ورته یو ټاپ ګوره خزر ته دې پکچر ته یو بیول ورته بیول خپل یو ډیزاین ته ویلې شي موږ سره دوه قسمه بیولې که تاسو خیال کړئ دا بازه بازه کانو مانی چې لیکل کیږي یو قسم کانی چې په دې کوسو کې لګیږي دا وزیران مزیران چې کوم یې دا ناظمان چې کوم دي دا غي نمونه په لیکل کېږي نو هغه داسې بار سر ته راوستي په هغې چې کومه نقاشي کېږي نو هغه داسې لیبل شیپ کې راځي چې خلکو ته پته لګېږي چې دا کوسه دې وزیر جوړه کړې ده او یو د قبرونو دا تختې دي په دې چې کومه نقاشي کېږي دا ډېره زیاته دنونه راځي د لرې ځای نه نوم نه ښکاري چې ورجوخ شي بیا نوم ښکاري کتلې مې نو دا مکه بیول دی اوس ته کوم ډیزاین کې راولې دې ډیزاین کې دا وګورئ دا دنونه راځي انکرپ شیپ دی او کته چې نه مال دې ډیزاین کې پکار نه دا ډیزاین ور لوا اوس کتنی کې تم مزید تر دا چینجز کې دي ځنه کولې زه تم دالک بار ته نورم رو با ستا وګوره بار ته نورم را وځ کار یې درل ام دا سره شا هایټ یې زیات کای نو دې سره هایټ اضافه کیږي او کته دې پکچر شاته کوم ډیزاین ور کې د شکل کې ور کولې شو دلته ویت او هایټ چې کوم دې اضافه کولې شي ډیپ اصل کې دې ایریا ته ویلې شي دا وزر تم دې ایریا چې دا کوم کلر دې دا مې خوښ نشو دا چینج کا کلک کا کوم کلر دے رازی دا کلر او دا ڈپ دا سائز تالا سمرا پکار دے دا مولا تا خودش دمرا سائز کے دے رازی دا اوگر دی ڈیزائن کے برازی کاؤنٹر اصل کی دی سپن لین تا ویلے شو چلا کم سپن لین تا ستخکاری دے تا کاؤنٹر ویلے شو دا کاؤنٹر دی دا کلر کے رازی نو تا سو گرے دا کاؤنٹر کلر دا شو دا دی سائز با سمرا رازی دا مولا تا سو دی جانا خودش انداز راشد ا پکچر با کم ڈیزائن کی شو کی گی دی ڈیزائن کی دی ڈیزائن کے کنا دی ڈیزائن کے نو دا مختلف قسم ڈیزائن ندی جو کم ڈیزائن ہم کو کی سلیکٹ کرے یا پر دے پکچر کے تس لائٹنگ وغیرہ را والے نو دی جانا را واسطے شدا اور مختلف قسم لائٹنگ دی سو اثر کرے یا کتے دا لائٹنگ پر یو خاص اینگل باندھ را والے نو دی جانا را واسطے شدا اور دا لائٹنگ سے کم ندی کی تعبیر گی کاری درلا ریسرچ سره واپس پل حالت تراز مخکزو ہاں بس